welcome the distinguished guests and all the participants, all the attendees of the conference. SWAT د حالاتو کیفیات د مختلفو ځګونو سره د هغې اسوسییشن د خلکو د لوکل خلکو اسوسییشن او د هغې بیا په هغه کیفیاتو په جذبات باندې څه اثر پرېوتی دی او اوس هم خلک څنګه محسوسوي نو دا زموږ یو مین objective. What we did is we selected 4 areas, both discipline-wise as well as spatially. So we looked at critical heritage studies, critical geography, poetry and language, and then institutional and economic sociology, but then that moved into more affect theory and emotions. This is a wonderful activity. Pade bande Malakani University ta aw sociology department ta. Aw چې کوم د organizers دی هغه ته زه مبارکباد ورکوم. تو یہ ہمارا پروجیکٹ تھا میپنگ دا وونڈیڈ لینڈسکیپ آف سوات، جس کے اندر ہماری دلچسپی یہ تھی کہ سوات کے جو حالات رہے اس کے بعد جو لوگوں کو ٹراما ہوا، جو لوگوں کا نقصان ہوا، اس کے بعد دوبارہ ریکنسیلیشن کی طرف، ہیلنگ کی طرف ہم کیسے چل سکتے ہیں، تو اس کے اندر اساس اور ہیریٹیج کا کیا کردار ہے. بڑے فخر کی بات ہے یونیورسٹی کے لیے بھی اور ملک کے لیے بھی کہ کم از کم اس بات کو ہائی لائٹ کیا گیا کہ سوات میں جو 2007 اور پھر آنورڈز جو ملیٹنسی ہوئی، اس کے ساتھ جو ڈیوسٹیشن ہوئی، پھر اس کے ساتھ ایک کلچرل جینوسائیڈ ہوا ایک طرح، تو اس کے لیے اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے کم از کم ایک اچھا پلیٹ فارم ہمیں یہاں پہ ملا. یہی بات ہو رہی ہے کہ سوات ویلی پہ یہاں پہ کیا گزر رہا ہے، کیا مسائل پیدا ہوئے تھے اور اس مسائل سے ہم کیسے نکلیں گے. آئی نو کہ وہ سچویشن کیسا تھا اور یہاں پہ اس کا اثرات نہ صرف اس کی ثقافت، اس کے تعلیم، اس کی ٹورزم، بلکہ سارے اس کے جو معاش پہ جو پڑا تھا، تو اس کی جو ریکوری تھی ریئلی بنیادی طور پر وہ بہت مشکل نظر آتی تھی. د سوات په سیمه باندې د ترهګرۍ کم لهر تیر شوی او هغې کم ثقافت ته، هغې کم تجارت ته، هغې کم عام ولس ته کم نقصانونه رسولي وو، نو په هغې باندې خبرې اترې کېږي. 2 days event was a very meaningful activity. We have participants from all over Pakistan and also from abroad, and the local people were engaged because the project was on cultural heritage and its role in the healing after the SWAT conflict. او یقین وکړئ چې د یو قام ثقافت، تهذیب او تمدن چې دي دا د هغې پیژندګلي، او چې کله حالات نارملي نو دا څیزونه پکې وده کوي، د دې څیزونو روزنه او پالنه کیږي، او چې کله دا حالات ښه نه وي نو بیا دغه څیزونه نقصان کوي. نو زمونږ اکانومي چې دا زمونږ تجارت چې دی هغې ډېر غټ نقصان موندلی و. اور یہ جو کانفرنس ہے یہ بہت امپارٹنٹ ہے. اس میں ایکچولی انٹرنیشنل لوگ آئے ہیں اور وہ خاص کر جس نے مختلف اس میں مقالے لکھے ہیں، اور مقالے یہ ہیں کہ یہاں پہ کیا تھا پہلے ہسٹری میں، اب پھر کیا ہوا تھا لیبنائزیشن کے دور میں، اس کا امپیکٹ اس کی ایجوکیشن، اس کی ویمن ایجوکیشن، اس کی اکانومی، اس کی ٹورزم اور اوورآل اس کی لائف پہ کیا اس کا امپیکٹ تھا. چونکہ وہ تو مختلف پریزنٹرز پہ ہے کہ وہ کس اسپیکٹ سے ان چیزوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، کہ وہ ریلیجیس اسپیکٹ سے، پولیٹیکل اسپیکٹ سے، فلسافیکل اسپیکٹ سے یا لٹری اسپیکٹ سے. یہ ساری اسپیکٹس اس میں کور ہوئی ہیں، مختلف تھیمز کور ہوئی ہیں، مختلف فائنڈنگز سامنے آئی ہیں، اور انہی فائنڈنگز کی بنا پہ میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ریہیبلیٹیشن کے لیے جتنے بھی میجرز ہیں وہ بہت وائبل ہیں، بہت اچھے ہیں. We found that poets have an idea that war is essentially the destruction of meaning, attempt to destroy everyday people's sense of meaning in the world. And so in such a situation, they do this in order to create their own future in their own image, the future that they want, the combatants. نو ډېر عجیبه غوندې صورتحال و. زمونږ خویندې میندې چې دي یا د دې ځای نه خپې ابلې خپې وتې دي، هغه ورځې خلکو ته یاد دي، هغه درد خلکو ته یاد دی، او دا شاعرانو، ادیبانو، فنکارانو د ټولو نه زیات محسوس کړی. نو د دې وجې نه شاعري پې ډېره غټه شاعري شوې ده، ډېر دردناکه شاعري پې شوې ده. سندرغاړو ویل هم ډېره په مینه مینه باندې ده. ذبیح به الله اکبر ویل، مذبوح به الا الله. دغه قیامت ته خدای ستا هغه قیامت نه رسېدو. شاعرۍ فکر چې کوم دی هغه په عام فهم زبان کې یو ډیره پیچیده تیوري خلکو ته رسوي، او د هغې په معاشره کې رول دا دی چې هغه بیداری پیدا کوي، هغه احساس چې کوم د خلکو په زړونو کې خو د هغې د انعکاس د یو ذریعه جوړېږي. او زمونږ د دې پښتو د شاعرانو چې څومره زده کړه کړې ده، زما په خیال چې دا به د
انٹرنیشنل کمیونٹی دپارا یو د لرننگ ذریعہ گرزی. We found actually just doing poetry at all is a form of resistance. You know, if destruction of meaning is a weapon in war, then creation of meaning is an active refusal of that weapon of war. At the same time, we also noticed that nobody does poetry alone. Poetry always happens in groups, and it's a conversation. It's a conversation that exists now. It's a conversation that links the past to the present. If you want to destroy meaning, you have to destroy the past, and poetry keeps the past alive as well. And so in all of these situations, this is how Muzahimati poetry is Muzahamati. We wanted the connections that we made during the research to produce new knowledge not only for English-speaking readers, but also locally. بہت دلچسپ دن رہا. یونیورسٹی آف مالاکنڈ کی بڑی مہربانی ہے, عرب ناز صاحب کی بڑی مہربانی کہ انہوں نے یہ آرگنائز کیا. ساتھ میں ہمارا کنگس کالج لنڈن اور اسکول آف اورینٹل اینڈ افریقن اسٹڈیز سواس یونیورسٹی آف لنڈن بھی شامل ہیں اس کے اندر اسپانسرز. تو بس اس سلسلے میں بڑی دلچسپ آج کچھ پیپرز سنے, سارے پاکستان کے قصے سنے. کوئی کلاشا کا ذکر کر رہا ہے چترال میں, تو کوئی شعر و شاعری کا ذکر ہو رہا ہے ود ریگارڈ ٹو پیس اینڈ کانفلکٹ ریزولوشن ود ان مالاکنڈ ڈویژن. تو اٹس اے وائڈ کینوس دیٹ آئی وٹنسڈ ٹوڈے. کار دا چې زموږ د مستقبل لپاره څه سټریټیجیز وي چې داسې واقعیات بیا په دې سیمه باندې بیا رونما نشي. کوم ګڼه طالبان که موږ وګورو یا میلیټنسي چې کوم په دا ریجن کښې هغې اثرات کوم تر اوسه پورې پاتې دي, ګڼه خلکو کښې هغه فیر چې کوم دی تر اوسه پورې موږ ته ښکاري چې هغه فیر موجود دی. نو هغې په حوالې سره دا دی چې بهی ګڼه دا فیر اوورکم کول ډېر سخت ضروري دي, او هغه فیر چې څو پورې موږ اوورکم نه کړو او خلکو ته د دغې ریلایزیشن ور نه کړو چې بهی دغه فیر چې کومه ده دغه به تاسو ختموئ د ځان نه او تاسو به خپل یو پازیټیو رول به پلی کوئ, نو بیا به د معاشره کښې چینج راځي. ادروایز چې کومه ده ډیګریډیشن ته به ځو. So I think this will create a dialogue between academia, government institutions and local population to think about these things more fruitfully, and also to find ways for preserving cultural heritage and engaging with it as a tool for healing. دنیا دا وګوري چې زمونږ د بچو د تعلیم طرف ته, زمونږ د بچو د صحت طرف ته, زمونږ د بچو د ترقۍ طرف ته پام وکړي. نو چې چرې مونږ په آرام یو, زمونږ په علاقه کې تعلیمي علمي پوهی, نو دلته به بیا داسې خلک نه پیدا کړي. اس کی کیا وجوہات تھی, اس کی ریکوری کیسی ہو رہی ہے اور کیسی ریکوری ہو گئی ہے, اور ابھی ہمیں فردر کیا کرنا چاہیے. تو انشاءاللہ اس کی ساری جو پروسیڈنگ ہے وہ پبلش ہو کے, میرا خیال ہے یہ اس کی سجیشن وغیرہ جو بھی آئے گی اس کو گورنمنٹ کے سامنے اس کو رکھنا ہے, تاکہ اس علاقے کے لیے ہم کیا کریں گے اور کیا کرنا چاہیے. اور یہی ڈرائیوز ہیں, یہی میجرز ہیں, اور یہی وہ ایفرٹس ہیں جو اس وقت جاری ہیں اس انٹرنیشنل کانفرنس میں بھی, تاکہ ایک اویئرنیس سیشن بھی ہو اور اویئرنیس سیشن کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل میجرز بھی لیے جا سکے. تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہیں گلوری, وہیں گرینری اور وہیں سواد دوبارہ سے ریوائیو آ سکتا ہے, اور دوبارہ اسی اسٹیٹ میں ہم رہ سکتے ہیں جس طرح ہم تھے پاسٹ میں.